بس یو زل بیا ز تاسو هم جی هر کله ډیره مننه ثانک یو ویری مچ تاسو دا پروگرام انجوای کوي جی او دی وخت کې چوپال کې مونږ سره ناست جی علی طاهر زړه خو می غواړي چې ورته علی ویم طاهر ویم خو علی ماته وی چې لګ به ماته بد طاهر کم وی علی و زیات وی نو دې کې څه خاص وجوا یس کنفیوژن دی خا جی سوک چی وی چې طاهر وی کم طاهر خا یو وی چې علی کم علی زنا خلک په طاهر پیج نه پالی باندې کنفیوزي کم چې پالی بنا په طاهر باندې کنفیوزي زکه تاسو اوکے اکثر جنہ کوي تاسو ته ټلیفون کوي او سوې په ټلیفون کې تاسو را اول څه خبره کوي دا خبره ما نه لري خاله ای دا ها به خبره دی و خاندي جی خندا کوي ها جی څه خبره کوي تاسو را تاسو لې خبره کوي ها زه ته خامخه خا جی خالی مینا کو ڈراما چاہیے کہ کارو مکوستا سو ڈیر زیاد خواہ ہو اگر ڈراما کریکٹر خواہ ہو اگر ڈراما خواہ ہو کریکٹر ریسنٹلی جمع کمو کیسے چوکے پرسنلی ما باندې داګه کریکٹر ډیر زیات برډن وو زما ډایریکټر ته پته مده او زما ډیر زیات خوښ دی دا کریکٹر ډراما چې دا زما خپل ډراما کوم یو خوښ دا زما یو پلی وا مینا مینا وایا خبر باندې زما وړم به پلی وا نو آغا پلے جی ستا سڑنبے ویٹی خیبر باندے خیبر باندے فرسٹ پلے وازمان فرسٹ پلے ہو جی خیبر باندے خیبر باندے آغی کے نجیبہ چے کم بھی سفیارانی صاحبہ ہو ہنی ولوچ تاسو جی جی او بیاس تاسو ڈیت چی اینڈ سین کے ادیرک پرس لی زمان سوز چی دیا گڑی رزیاد وقت دے صحیح شو جی لگا مینہ کے تاسو سوز دل غوار ہے نا اللہ جی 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 سوز بھی شاعری کیم خوخی گی ڈراما کی سبجیکٹ کیم خوخی گی ڈراما ماتا رائے دی گی اگی کے استاسو ماشاءاللہ چکم داغا ایکسپریشن زو اگا ماتا بالکل ریل اخ کارے دو جی وہ قدرمن کا تن کو زو غوارم چے اگا لک شانتے کلپ استاسو گو رہے داغا کلپ بزا غوارم چے دا علی طاہر چکم ڈراما دا دیر زیادہ خوخ اکڑا زو غوارم چے داغی وڑو کی شان دے تاسو کلپ سو گو رہے اور کلپس نا پاس بیا مو واپس رازی رانا کرشتیا بیلو نا غوارے زما د بار بار راتل مقصد دا دی چې چې ته چې پلی شوې رڼا تیرې خبرې داسې چې ته انسان په زړه کې خوي خو په جبې ناراضي ما داسې مل شروع نه چې تاسې احساسات تاسې جذبات ته اظهار ضرورت نه زپوی نشم مت صفا صفا الفاظو کی وای اخی تو بیل سر واڑے رڑا تا خبر زما پجڑ کی تو دیر مو دورا سے پرتوا رڑا زت تا سر مینا کو پاک اور رشتہ امینا رڑا تین پہلے زما داسے خیالات تاسے سوچنے نو سما سوچ سے بلو سما یو ٹارگیٹ ہو ماں ویچے سے بزان تے پروڈکشن ہاؤس میں سن مجھے کرنے میں تلی دلے رہنا انسان کل کل کئی سا اوشی تے بل سا کی دیشی چے زمان کا خلقوں کی رازہ ہاں
उमर उस बमुंग पल प्रोडक्शन को राजा राजा उमर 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 کدرمن کتن کو دا کلپس تاسو قتل جی او تاسو مو قتل نو سلک نن دا درسلو کال مخکنے یو ما زکه تاسو کو 2005 او 2008 والا علی طاہر کے سے فرق دنو سے فرق پکھ کھارا شو جی کی یہ میں نے کیا جھک ماری تھی جھک ماری تھی خودی کے تاسو ایکٹنگ زما پرسنلیٹی زیاد پکو او درے پیری دا ڈرامہ ماری خبر جی خبر ہو کما چے سنگ چے یو کال تیر شبل کال راشی نو انسان تخکار جی تیر شوی کال کی ماڑی را غلطیاں نہیں کردی تاس ایکٹنگ ہم چے یو پلیو کے بل دو دری پلیزو کی تبیر تیر پلیز کی ما یار ایکٹنگ خانہ دے کردے نو شروع جی کم پلیز دوز گورم زخپلا خانم جدا ماسا کردی دی صحیح نو دے دا پارا انسان تلگی دا سے صحیح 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 خجی نن سبا تاسو دا جی تاسو خوری لگی نیوی مون تے تونہ میں تاپوس کا ول موی تو دا سینا مخ کے زخمی و آغا ٹھیک شوا آو اگر فون را ہو کنا فون فون چرا گر بس دیا تو مالا دی سالا یائی کنا ایتا پس دیتا مالا زخم ہو خا فون را ہو دوم را جرتی دید کڑی ٹیلی فون مانے درخ دلو سے کو سے چوپولا بس چپ چا دا جی دا سکے نر کو تا نہ اور دا سی جی در تا وی علی چے دا نن سبا پرائیویٹ پروڈکشن اور دلی جتا سو پخبل کوے جی جی دس انتقام دے قجنون دے جنون دے انتقام نہ دے انتقام نہ دے جنون پرائیویٹ پروڈکشن اگے کی ایکٹنگ ہم تا سو کوے یس ایکٹنگ ہم کوم زما شوق تے چے سز کول غواڑما اگا کریکٹرز ما ونے ډیر کم شوی دی ہاں اول بتا ما ڈابا غوڑی ٹیلی فون والا خبر ہے کئی بیا بتانا ڈرتی ہوں جی جی سبل جی تو تو یس نو اول خدا چدا سی بیا زما پر نور کم کسان دی چی اگوی ایبیلیٹی لری اگر کریکٹرز کو لوگی بندے کریکٹرز نہ کیگی زگا چی ٹو بی ویری فرینک چی منوپلیشتا سٹل پرائیویٹ سیکٹر کیم دی فیلڈ کی ہر فیلڈ کیشتا دی فیلڈ کیمشتا پی ٹی وی کیمشتا یس اوبویسلی نو هغه منابلی ماتول د پاره ماده سټه پوښتنه کړې صحیح حاجی تاسو په خپل خبرو کړه لی چې ته وې چې زه ډېر سست او په وخت باندې ځن ناراضم نو اوس ته په خپل یو پرایویټ پروډکشن کې ایز ا ډایرکټر چې ستا په لوکیشن کې ستا په زه باندې چې آرټیست لیټ راځي نو هغه ټیم باندې لکه تاسو په ځن وسره راځي کپ آرټیست ماته نه په ځن وسره راځي نه په آرټیست وسره راځي ها مطلب سوې چې ماته خالي خپل پروډوسر باندې وسره راځي اگر لیٹ راضی نہ اگر لیٹ نہ راضی خیر زکر چے آرٹسٹ ہم یو انسان دے او سنگ چے ما سرا ہمیشہ پرابلمز کی زکر عادتن لیٹ نہ رزم پرابلم دی نہ بس ہر چار ہم سٹا سو بیہیو دے یس آرٹسٹ سرم دا کسی بیہیو دے چے اگر لیٹ راغو نہ تو خیر نو پرابلم میں خود بھی سی طرح لیٹ آتا نہیں یہ میں بالکل نہیں کہتا چے لیٹ راغو نو اوکے کوئی بات نہیں موڈ خراب نہیں کرنا کیونکہ مجھے ان کا موڈ چاہیے ہاں ہاں موڈ چاہیے موڈ چاہیے نہ پخلا تمرا لیٹ نہ دے رہا چاہتا سا کاچ جی آو مجھے آرٹسٹ کا چہرہ چاہیے گبینا گبینا اے جی جی خبر آ رہا جی بنا ہاں دنا تو پوس وکا کنا آو ہا کون صبر کا حاجی علی جی کبھی آپ نے محبت کی تھی کیا بنا اس کا میں نے محبت کی تھی چلتے چلتے سائیکل سے اتر کے پیدل ہو گئے پیدل سے ننگے پاؤں ہو گئے ننگے پاؤں سے گھٹنوں پہ ٹک گئے گھٹنوں سے لیٹ گئے اور لیٹ کے ختم ہو گئے داغی انجام ڈیر بدو نہیں محبت جو ہے اس دا کی سنا تھا کہ ایک بار ہوتی لیکن ایک بار نہیں ہوتی بار بار ہوتی تا سو بار